السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. مونږ څنګه پوه شو چې یو جمله سمه ده یا غلطه ده؟ د لپاره زه تاسو ته د 12 زمانو لنډ فارمول ښایم. راځئ اول دغه جملې ګورو. اوله جمله ده is he have any brothers؟ آیا هغه کوم ورونه لري؟ ګورو چې دا جمله سمه ده یا کومه غلطي لري. Did Ali call you؟ آیا علي تا ته زنګ وهلو؟ We have been help them. مونږ د هغوی سره مرسته کړې ده. She is always think about her future. هغه همیشه د خپل راتلونکي په اړه فکر کوي. And they have teaching English. هغه انګلیسي تدریسوي. اوس مونږ ګورو تشخیصو چې آیا دغه جملې چې کومې دي د کې کومه غلطي شته ګرامري یا نشته دی. د دې لپاره اول باید مونږ څو سټرکچره په یاد ولرو. که چېرته ستاسو دغه سټرکچره په یاد وي نو تاسو به ډېر په اسانۍ سره وکولی شئ یو جمله کې غلطي پیدا کړئ یا خپله تاسو کوم جمله لیکئ تاسو پکې د غلطي مخنیوی وکړئ. اول سټرکچر چې دی هغه به تاسو دا په یاد ولرئ چې to be plus verb ing. دا چې په پښتو ژبه کې مونږ کومکي او اصلي په یو جمله کې د زمانو د جوړولو لپاره نه لرو، خو په انګلیسي کې مونږ چې دی په هر جمله کې دوه وربونه لرو. یو ته ویل کېږي helping verb او بل ته ویل کېږي man verb. چې بیا په ځینو زمانو کې دغه helping verb په مثبت جمله کې ضرور نه لکه present simple او past simple. په نورو ټولو زمانو کې حتما دوه وربونه باید موجود وي چې یو به helping verb وي او بل به man verb. اوس به تاسو د دې جوړې پیژنئ چې helping باید کوم وي او man ورسره باید کوم یو راشي. نو to be verb به همیشه ملګری وي د verb ing سره. چېرته تاسو داسې جمله ولیدله چې هغې کې to be verb موجود وي او verb ورسره د ing نه غیر بل حالت وي، فرست فورم ورسره یوز شوی، سیکنډ یوز شوی، تھرډ یوز شوی، سنګولر فورم یوز شوی، نو تاسو ډایرکټ پوه شئ چې دا جمله سمه نه ده، دا غلطه ده، ځکه همیشه به to be او verb ing دا په جمله کې ملګري. دوهمه جوړه هغه to do plus base form of the verb. To do نه مطلب do, does او did. Do, does او did دا درې وربونه چې راغلل د دې سره به ملګری verb اول حالت وي. که چېرته تاسو جمله کې do, does یا did ولیدل او ورسره د verb اول حالت نه و، سیکنډ، تھرډ، ing یا سنګولر حالتونه ورسره یوز شوي وو، نو تاسو باید پوه شئ چې دا جمله غلطي لري، دا سمه نه ده. درېیمه جوړه هغه باید تاسو زده کړئ چې to have plus third form of the verb. To have نه مطلب have, has او had دا درې وربونه. دا چې جمله کې راغلل د دې سره به همیشه د verb دریم حالت مونږ یوز کوو. که چېرته د دې سره د verb اول حالت یا دوهم حالت یا ing یا سنګولر حالت استعمال شو نو دا جمله به غلطه وي. چې درې زمانې دا دي د perfect زمانې ویل کېږي. present perfect have, has third form of the verb. past perfect had plus third form of the verb. future perfect will have third form of the verb. دا simple زمانه شوی. present simple do, does base form of the verb. past simple did plus base form of the verb. دا چې د درې زمانه شوی. to be plus verb ing continuous زمانه شوی. is mr plus verb ing to be نه مطلب is mr was were be been being. دا اته وربونه دي to be. is mr plus verb ing present continuous. was were plus verb ing past continuous. will be plus verb ing future continuous. په فیوچر سمپل کې به صرف ویل راځي، الته ټو ډو وربونو ته ضرورت نه وي. نو ګوره درې زمانې دا شوې، درې دا شوې، شپږ او درې دا شوې، نهه. پاتې کېږي پرفیکټ کنټینیوس. هغې لپاره به سټرکچر یې داسې to have دا د پرفیکټ لپاره شو، ورپسې به د کنټینیوس لپاره بین استعمال شي، بل ټو بي به نه حسابه کېږي to have سره. ولې دلته موږ فارموله ویلې چې to have پسې به دریم حالت د verb راځي، نو دلته to have پسې دا بین خپله دریم حالت د to be دریم حالت استعمال شو. ښه دا to be دی، د to be پسې کوم حالت د verb راتللی شي؟ ing verb ing. to have plus been plus verb ing دا perfect continuous زمانې شوې. چې have, has, been plus verb ing present perfect continuous. had plus been plus verb ing past perfect continuous. will have been plus verb ing future perfect continuous. نو دوله زمانو لپاره دا فارموله یاد کړئ. که د دې نه غیر نور کوم جوړه راځي د وربونو په دې دوله زمانو کې تاسو باید پوه شئ چې دا غلطه ده. اوس راځي دې جملو ته. اوله جمله ده is he have any brothers. دلته استعمال شوی to be. د to be سره ملګری verb ing.
دلته ورسره have راغلی verb ing نه دی دا جمله غلطه ده اول حالت د verb دی اول حالت د verb سره to do راتللی شي do does او did نو ګوره که چېرته موږ غواړو دا جمله اصلاح کړو دلته have راغلی دی دلته ورسره باید do does استعمال شي که چېرته present simple وي که past simple پړه غږیږي بیا ورسره did استعمال شي نو subject he دی singular دلته به موږ استعمال کړو does نو جمله اصلاح شوه does he have any brothers آیا هغه کوم ورونه لري په زیر دي چې is he have any brothers ځکه to be او اول حالت د verb امکان نه لري اول حالت د verb سره to do راتللی شي to be سره verb ing جمله اصلاح شوه second did Ali called you آیا علي تا ته زنګ وهلی و دلته called second form د verb استعمال شوی دی او دلته did to do verb دی نو ګوره to do verb سره د verb اول حالت راځي second form ورسره نشي راتللی نو دا به موږ داسې کوو Did Ali call you? آیا علي تا ته زنګ وهلی و ځکه د do does او did سره د verb اول حالت استعمالېږي لکه چې څنګه اول حالت راغی have نو ځکه موږ وایو چې simple past کې د verb دوهم حالت باید موږ بیرته اول حالت ته چینج کړو چې کله جمله منفي او سوالیه هغه د دې خاطره چې دلته did استعمال شو did خپله to do verb دی او to do verb نه وروسته اول حالت د verb راتلی شي بل امکان نه لري نو did Ali call you دا هم صحیح شو we have been helped them دلته استعمال شوی دی to have پسې به راسن استعمالیږي دریم حالت د verb صحیح یا به داسې استعمالیږي to have been verb ing we have been helping them دا verb ing ته چینج کړئ هم جمله اصلاح شوه کنه دا been ته لرې کړئ هم جمله اصلاح شوه we have helped them دا structure شو have helped نو present perfect شو we have helped them موږ د هغوی سره مرسته کړې ده که دا بین پکې پرېږدي پرېږده وه دا سټرکچر به شي ورب به چینج کړه آینجي ته we have been helping them بیا به present perfect continuous چې معنا موږ د هغوی سره مرسته کوو د تېرې زمانې نه تر اوسه پورې همداسې جاري شکل باندې she is always think about her future think د verb اول حالت دی is to be verb دی to be او اول حالت د verb امکان نه لري to be plus verb ing to do plus base form of the verb نو دلته always کلمه راغلی همیشه باید مونږ دا جمله present simple کې وایو think اول حالت د verb دی باید مونږ سره to do استعمال کو according to the sentence according to the tense and according to the subject نو دلته present simple شو present simple کې do does subject she دی she سره استعمالیږي does she does always think about her future هغه همیشه د خپل راتلونکي په اړه فکر کوي کنه دی اگزلری ته بیخي ضرورت هم نه پیدا کیږي چې تاسو دا ډز استعمال کوئ present simple tense ته کولای شو بغیر د اگزلری نه وختي ما یادونه وکړه چې present simple او past simple کې په مثبت جمله کې اگزلری ضرور نه وي کولای شي چې داتې مکمل ختم کې چې ختم کې دا verb به singular ته چینج کې she always thinks about her future دا څه به هم صحیح شي او دا څه هم صحیح راځي چې she does always think about her future چې بیا به تاکید لپاره استعمالیږي do does په مثبت جمله کې present simple کې تاکید لپاره یوز کیږي they have teaching English دلته ګورو have verb ing to have verb ing نه جمله سمه نه ده have پسې دریم حالت د verb وایو نو صحیح بشي یا هم د have پسې به been استعمال کو بیا verb ing صحیح دی په دوه طریقو دا جمله اصلاح کولی شو یو دا چې د they have سره وروسته دریم حالت د verb استعمال کو داسې وایو they have taught English present perfect شو یا اماغه رقم صحیح ده دلته been اضافه کا they have been teaching English نو ګوره دا څلور جوړې که تاسو په 12 زمانو کې یاد وي نو بیا هیڅ کله تاسو نشئ کولی چې په 12 زمانو کې تاسو کومه غلطي وکړئ یا کوم ځای کې جمله لیکل شوي تاسو په اسانۍ سره کولی شئ غلطي پیدا کړئ همیشه باید دا جوړې ستاسو د وربونو په یاد وي چې to be سره به verb ing یوز کوو to do سره به اول حالت د verb یوز کوو to have سره به دریم حالت د verb یوز کوو او to have plus been plus verb ing چې دا هم د دې سټرکچرو مجموعه شوه to have پسې به دریم حالت د verb راځي been خپله دریم دی د to be او to be پسې به verb ing راځي نو دا perfect continuous زمانو لپاره درې زمانو لپاره دا سټرکچر بیا پیسیو کې دا د 12 اکټیو زمانې لپاره شو په پیسیو کې بیا موږ عمومي یو سټرکچر لرو په ماغه شکل باندې به تاسو کولای شئ پیسیو جمله داغه غلطي پیدا کړئ to be plus third form of the verb خو معنا به څه رقم ورکړي
معنا به داسې ورکوي چې د جمله کې کوم سبجیکټ استعمال شوی دا کار د نه دی کړی بلکې دا ریسیور دی بل چا کړی او دا ریسیور دی لکه دلته ټو بي دریم حالت د ورب تاسو پیدا کړئ ټو بي نشته ټو بي سره دریم حالت د ورب نشته دی کولی شو دا جمله داسې کړو چې we have been helped دا دیم ته لرې کړو دې ځای پورې we have been helped دا به پیسیو کې صحیح دی ولې صحیح دی ټو بي پسې دریم حالت د ورب راغلی او have د پرفیکټ لپاره یوز شوی دی خو بیا به معنا داسې ورکوي چې مونږ مرسته کړې نه ده بلکې مونږ سره مرسته شوې ده هغې لپاره انشاءالله به بله ویډیو کې مونږ بحث وکړو چې د پیسیو جملې عمومي جوړې د وربونو وپېژنو په هغې کې غلطي څنګه پیدا کړو دا د 12 اکټیو زمانو لپاره دغه څلور سټرکچر عمومي دا تاسو په یاد لرئ دې نه بیا د 12 زمانو سټرکچر جوړې کړئ SMR plus verb ing present continuous was were plus verb ing past continuous will be plus verb ing future continuous do does base form of the verb present simple did plus base form of the verb past simple او په future simple کې ناراضي صرف will use کیږي have has third form of the verb present perfect had plus third form of the verb past perfect will have third form of the verb future perfect perfect continuous have has been plus verb ing present perfect continuous had plus been plus verb ing past perfect continuous will have plus been plus verb ing future perfect continuous بلې ویډیو پورې تاسو په لوی الله سپارم ان شاء الله د بیا لیدو په هیله